دویم واقعیا اوس بله ورځ راغله او بله ورځ راغله یو کس په صوابۍ کې خپل څلور بچي د 2 کالو نه واله تر د 200 کالو پورې سره 2 کالو سره 4 کالو سره 8 کالو دي سره 10 کالو دي څلور بچي الکان او جنکۍ د خپل لاس باندې په چاړه لال کړي دي او به خودکشي کړي ده. استاد سورتي وي دا کوم انسانيت دی؟ دا پښتونولي ده؟ دا مسلمانی ده؟ دا څه شی دا انګريزانو دا کار نه کړي؟ یعنی منګه دومره ولیدلې خلق شو، منګه دومره ولیدلې زناور ام په خپل بچی باندې خپه کیږي. زناور کم زناور چې راغه بچي په ځنګل کې بل زناور په حمله کوي، ځان قرباني کوي خو بچي نه ور کوي. منګه نن د زناورو نه سوا شي. دا قوم کم طرف ته لاړو؟ ظالم خودکشي کې سخبل جرم دی هغه وکا خو دې تنکو ماشومانو څه ګناه کړې وه؟ ظالم ستا لاس دې له څه ورتلو؟ ته په خبرو سوچ وکړه، خپل بچي په خپل لاس ذبح کول، واړه تنکي بچي په ټوپک وشتل نه په لاس ذبح کول. دا قوم دومره اورېدلی خلک دی او دی بیا وایي یاره چې وایي موږ باندې ګراني راغله، موږ باندې فلان راغی، پدمدي راغله. مخکې ما ویلي ته خو لایق ته دی چې په اور باندې وسوځولی شي. ته د اوسېدو لایق نه چې د مخ د ځمکه باندې ته واوسېږې. دا ټول بربریت دا په دې وجه باندې دا خلک د دین نه لرې دی. علماو خو تاسو سپک کاره کېږي، قرآن چې څوک ویلی خو تاسو سپک کاره کېږي. تا ته خو دا علماو لیدلي خلک کاره کېږي. تا ته خو علما چې ښایي درته سوچه دین درته ښایي، انسانیت درته ښایي. ته انسان جوړېدل نه غواړې. ستا هغه څوک خوښ دی چې څوک تا ته درندتوب ښایي، څوک تا ته حرامیتوب او کنجرتوب ښایي، هغه څوک ستا خوښ دی. ته په خپله اندازه ولګوه چې دومره واړه تنکي ماشومان سبحان الله دې وړو په څومره چغې وایي. اوس بچی چې سخته کې راشي خو پلار ته چغه کېږي، خو چې پلار زوی حلالوي او پلار زوی وژني دا به چا ته چغه وایي؟ دا بچی به چغه چا ته وایي؟ نن پلاران درندګان جوړ شوي دي، څوک یې خښوي او څوک یې په خپل لاس ذبح کوي. دا ټول سبب د دې خبره ده چې موږ د دین نه لري، موږ دین نه پیژندلی، قرآن موږ نه پیژندلی، حدیث موږ نه پیژندلی، انسانیت موږ نه پیژندلی. مخکې خو مې تاسو د نبي اخلاق ښودیو. زما نبي خو دومره مهربانه، غزا ته به مجاهدین لېږل، غزا ته ویل خبردار ګوره خیال کوئ چرته د لاسه ماشوم قتل نه شي. ورې د کفارو ماشومان دي، خو زما نبي به ویل ګوره خیال کوئ چرته ماشوم هم د لاس نه قتل نه شي، چرته زنانه هم د لاس نه قتل نه شي. زما نبي خو دومره مهربانه دی. نن دغه ولې دومره سنګینه جوړ شوی دی؟ د ګټې په شان زړه جوړ شوی، د اوسپنې په شان زړه جوړ شوی دی. دا سنګینتوب به څو پورې په من کېږي؟ دا به هغه پورې چې څو پورې دا خلک قرآن ترجمه نه کوي، دي حدیث ترجمه نه کوي. لږ کښېنئ، لږ قرآن یاد کړئ، لږ حدیث یاد کړئ. دې ظالم ته وګوره، تا خو خپل ځان خو دې تباه او برباد کړ، خو ماشومان د هغې ګناه دې په سر واخیستله. خودکشي دې هم وکړه، قاتل هم یې، صله رحمي قطع کوونکي هم یې. او دا یو درخواست هم کړی، خویندو ته هم درخواست کوم. اوس خو لانجه ډېره شروع ده، چا غلطي ده، ښځې غلطي ده، د ورور غلطي ده، پلار غلطي ده، هر چا چې کړې ده غلطي خو غلطي ده که نه. دې ښځو ته مې لږ ناکام کوئ، دې خاوندانو سره لږ ناکام کوئ. د الله بندګانو دا خو یې څو ورځې ژوند دی زمونږ چې لږ د ایمان سره لاړ شو. ولې بې دینه ځان د دنیا نه بوځئ؟ له دې خپلو خاوندانو سره لږ ناکام کوئ، دې وروڼو ته به هم د خپلو وروڼو سره ناکام کوئ. خیر دی، ستا ورور دی. که چېرته یو لې ځمکه سیوا والي، چېرته یو روپۍ دوه سیوا والي، بل طرف ته رځي، خیر دی.
ولې دومره ظلم کوئ تاسو نو خلک وایي یاره چې ورور اوس زیاتی کړی خلک وایي پلار مجبوره کړی څوک وایي دغه دا ورور مجبوره کړی دی چې بچي قتل کړه وا خو دومره غټ جاهل و دومره غټ ګمراه و چې هغه ته دا هم پته نه و چې د بچو کوم ګناه کړې وه او د دې زور زه چاله ورکوم نو موږ حیران یو چې موږ اوس دا خلک په کوم طریقه باندې پوهېږو چې راشي د انسانیت لګي زموږ والا چلم نه راځي اوس چې ورځ تېرېږي یو نوی نوی د اشنا واقعه راځي هغه د مشرکانو او د کفارو